یو خبره خو غلطه وه چې ځینې خلکو هغه وخت کې تبصره کوله چون ملا برادر هم پوپلځی و، کرزی صاحب هم پوپلځی و، په دې بنا یې غوښتل. دا غلطه وه، داسې خبره نه وه. ملا برادر په دې باندې شهرت پیدا کړی و چې دی سوله غواړي. 2008-2009 کال کې داسې خبرې کېدې چې دی د سولې طرفدار سړی دی او سوله غواړي. البته که ملا صاحب برادر زما خبره واوري او ردې کړي، حق دی، چون ما چې ورسره ولیدل اسلام آباد کې هغه وخت کې رد کړله دا خبره، وینا ما سولې ته کار نه دی کړی، زه تر څو چې امریکایان په افغانستان کې زه جنګېږم. نو اوس هم حق لري چې ردې کړي، مګر زموږ معلومات هغه وخت کې دا و چې دی سولې ته نرم اړخ لري او که دی راخلاص شي نو کېدای شي چې دی د سولې په لار قدم کېږدي. یو وضاحت دا دی چې په هغه وخت کې 2008-2009 چې ملا برادر کراچۍ کې لا نه ونیول شوی، دی د امیر و د تحریک طالبه، امیر هم دی و. چون ملا عمر مجاهد کله چې د باغران نه هغه وخت خو نو معلوم، خو زابل کې پناه اخیستله کوم ځای کې، نو هغه وخت کې وصیت کړی و یا دغه پرېښی و یو خط چې زما په غیاب کې ملا برادر امیر دی. نو دی امیر و او زموږ معلومات دا و، او دی من حیث د امیر سولې ته نرم اړخ درلوده. نو ځکه کرزي صاحب ډېر کوشش کو چې دی که خلاص شي نو سولې پروسه به رنګ واخلي. یعنی په لوی لاس فکر نه کوئ په خپله دغسې یو تصور، دغه به پاکستانیان خبر وو، ځکه تاسو د خپل کتاب کې هم لیکلي چې هغه د ارګ له ډېرو داخلي مسلو نه خبرېده د پاکستان حکومت، هغه مو هلته په لاس ورکړل سوی یا پاکستان توجه مو زیاته سوي هغه یې نیولی؟ نه، هغه ملا برادر سیاسي نیولی و، د هغوی په معلوماتو باندې نیول شوی و. پاکستان سره و، پاکستان سره و، چون د پاکستان په خاوره کې نیول شوی و. ګډ ورته ویلی شي نه شي ویلی، خو مقصد هغه د امریکایانو کارو. بیا چې موږ تقاضا وکړه د پاکستان نه چې ملا برادر خوشي کی، هغوی آخر خبره ماته دا وه چې دا خو موږ د امریکایانو په اشاره نیولې، ته موږ ته د امریکایانو نه یو عدم اعتراض راوړه. بیا چې ما امریکایانو سره تماس ونیو، هغوی را نه کاغه عدم اعتراض پرې نه ښوده. بیا بالاخره خلیلزاد چې راغی د خپل مذاکراتو دپاره یې راخلاص کړ، خو هغه وخت کې 2012 کې پرې نه ښوده، امریکایانو عدم اعتراض را نه کړ. او د سره د ملاقات کیسه جالبه ده، کېدای شي د اورېدونکو ته یې لږ ووایي څنګه مو ولیده، په څه حالت کې و؟ ټول شی به یې درته نشم ویلی، یو څه چې د ملت حق دی چې پوه شي هغه نه به یې ووایم. نو خبره دا وه چې موږ 4 کسانو مشرانو د خوشي کېدو تقاضا وکړه چې ملا برادر و، ملا ترابي و، د مولوي صاحب خالص زوی نوم زما د یاده وته، عبدالحق خالد، بالکل دا و، او یو کس بل هم و، 4. نو دی پاکستانیانو دا 3 پرېښودل، خو دا ملا برادر یې پرې نه ښوده. نو بیا هغه وخت کې ما ورته ویل چې خیر نه پرېږدي، نو ما سره ملاقات جوړ کړه. ویل چې چېرته؟ اول خو یې نه کوم، ورته نه ته ما نشي منې کولی د ملاقات نه د ملا برادر سره، چون هغه یو افغان تبعه دی او زه دلته د افغانستان سفیر یم، د قنصلۍ په صلاحیتونو په بنا زه هغه سره د ملاقات حق لرم، ته مانع کېدی نشي. نو ویل چې صحیح، چېرته ګورې ورسره؟ مل چې زه زندان ته ورځم. ویل چې تا ته معلوم دی چې د پاکستان زندان څه رقم وي؟ ما ورته ویل خو ښه دی وبه یې ګورم چې څه رقم وي، افغانان تاسې په څه حالت کې ساتئ. نو بیا دوی ویل چې نه هغه خو نه کېږي، خیر موږ پرېږده چې مشوره وکړو، که مشرانو اجازه وکړله بیا به اسلام آباد کې درته ترتیب کړو. نو بیا یې راوسته اسلام آباد کې ترتیب کړ یو خاص ځای کې. خو اول ځل چې ملاقات وشو بیا کنسل، بیا دویم ځل 2 هفتې بعد بیا جوړ کړ.
نو بیا ملاقات شو مخکې دی چې ملاقات ته زه ورننوتلم نو ما ته یې ویل پاکستاني مقاماتو چې که ته غواړې چې یوازې ورسره وګورې موږ مشکل نه لرو. ما ورته ویل چې خیر ته تضمین راکړې چې په هغه کوټه کې به کمرې نه وي، پټې کمرې به نه وي. نو یې خندل وی نه هسې خو 4 کسان ستا د امنیت دپاره کیني در سره په مجلس کې، نو بیا خو یوازې څه معنا نه لري، نو تاسې هم ټول راشئ کینئ، ستاسې مخکې به خبرې وکړو. نو بیا 2.5 ساعته مجلس و. اول سر کې ډېرې خبرې نه کولې ملا برادر، فکر کو چې یعنی د دولت نماینده وم زه که نه، خو بیا وروسته چې لږ زره معرفت زیات شو یو څو دقیقو کې بیا یې سره بیا خبرې وکړې، آخر کې بیا خبرې وکړې، بیا پیغامونه هم تبادله شولو. نو بیا زه نه پوهیم چې څه به شوي، خو زما اصرار پاکستانیانو باندې دا و چې خوش هم نه شو کړې نو زندان ته یې بیرته مه بیایه، یو ځای کې نظربند وساته. بیا نو ما ته خو همداسې ویل څو چې زه سفیر وم چې موږ دی په یو سیف هاوس کې ساتو او کورنۍ ورته تګ راتګ لري که نه. نو خدا والله عالم دا به خپله ملا صاحب برادر ته معلومي چې د سره څه وضعیت کړی که نه، خو ما ته دا کله ستاسو ورته ویلې چې سوله وکړي یا د سولې خبرې د عمل ته ولې چې نه تاسو سره سوله نه کوو، دا د امریکا یو په لاس جوړ شوی حکومت د جګړه ورسره کوو؟ او حکومت یې ونه ویل چې جګړه کوو، ویل چې تر څو اشغالي جګړه به دوام لري، تر څو اشغالي سوله نه کیږي. او بیا خبره دا وه چې سوله د 2 حر ترمنځ کیږي، یعنی 2 آزادو شخصیتونو ترمنځ کیږي. تاسو هم غلام یاستئ او زه هم غلام یم، 2 غلامانو ترمنځ سوله نه کیږي. غلام ویلې که بندي ویلې؟ نه غلام لفظ استعمال که حر برعکس غلام دی که نه، سوله د حر ترمنځ کیږي. نو په هر صورت دا جرأت پکې و چې د پاکستانیانو مخکې ویل چې زه دوی سره د دوی په لاس کې یم، یعنی غلام دی کې دا معنا چې خو موږ د امریکایانو په لاس کې وو، دوی دی په خپله د پاکستانیانو په لاس کې وو، د هغوی زندان کې وو که نه. او د دغه پیغام له رسولو وروسته مو قاضي صاحب ته ویلې چې څه اراده نشته یا ترې تېر شولی که د هڅو نه د خلاصون که لا هم دوام درلود؟ نه هغه بیا خلاص شو، ما ورته اطمینان ورکړ چې زه پوه شم چې نه خوشي کوي، ځکه چې دوی شرط آخري پاکستانیانو دا کېښوده چې د امریکایانو عدم اعتراض راوړه او زه امریکایانو سره چې خبرې وکړې امریکایانو رانه که عدم اعتراض.